باندې چې کله کیس راغی دوم اورځ په دې باندې خبر راغی چې یو خودکش وشو. د ده سره یو کیدی و چې د اتو میاشتو نه د ده سره پاتې و، سید الله افریدي. هغه ته یې د اور واسکټ ور وغستلی او د ده د ګاډي مخشې ودرولو او د لرې ځای نه یې فایرنګ ته وکړو او دنیا ته یې شو کړه چې په ما باندې خودکش وشوه. د ځان د مظلوم ثابتولو دپاره یې د یو افریدي غوښې وسپي او بیده او بیا د ده مور ته د ده سوي هډوکي خلکو کښې شول. او موږ ته لا خلک وایي طریقه مو غلطه ده. د پښتنو په روایاتو کښې د داسې سویو هډوکو بدل بل سوي واقعي زموږ طریقه غلطه ده. موږ دا نه وایو پنځلس کاله زموږ داسې سپین ږیریو مشرانو په دا بله طریقه کار وکړو خو کار جوړ نه شو. ورته یې ډېرې په سوکا او په خوږې خبرې او په پړده کښې خبرې وکړې خو کار ونه شو. او د کومې ورځې نه چې سپینې سپینې شروع شوې د هغې ورځې نه په چیک پوست یې لږ شربتې شروع شوې. موږ دا ضرور وایو دې خاوره ته امن راوستل د دغې خاورې د بچو کار دی د بل چا نه. څوک هم چې یو ناجایز کوي او د سیره نه وي هغه ناجایز نه بند کوي. ډېر غټ ګناه به وي ډېر غټ بېعزتي به وي خو د یو ځوان چې د پلار مور او د خپلو پردو نه سیره نه وي هغه یې کوي بیا. او چې د چا یره وي که خواهش یې هم وي نه شي کوي. په دې خاوره چې کومه لوبه روانه وه د طالب او د فوزي سیره نه وه دلته دواړه په پراخو لاسونو او په کلاو بااعتماد زړونو چې کوم ځای خوښ شو ډز بیا وکړو. د چا د کور د خوانه ډزې کول بیا په واپس کې د چا په کور ډزې کول دا د پښتنو څومره چې موږ زده کړي دي روایاتو کې ډېر غټ د پور او د پیغور خبرې دي. وخت روان و موږ صبر کوو او صبر په تمامېدو نه په نورې نورې خبرې راوتلې او نورې نورې کیسې جوړېدلې. مسیحا هم قاتل جوړ شو او هغه ورته وایي چې د سلحساتو له خپل ځانه سره جنګ راوړې امن یې هم زموږ په وینو باندې رنګ راوړې. نو څه دا وینه چا د پور وینه نه وشمارله څه چا دا نه وشمارل چې هغه د پلاني پلار چا حلال کړی و هغه زه ورته په کلي کې شوروم لګیا یم هغه به څه احساسات لري. هغه بمباري چې پکې د وړو ماشومانو غوښې خلکو په لاسونو راټولې کړلې او بوجې ته یې واچولې او جنازې یې وکړې هغه انسانان و څه په خپل زړه کښې ننه عزت لري او دا خبرې ورته د عمرونو د زړونو داغ او پیغور پاتې شوي دي. کش د دوی ترجماني په کلکه شوې وای. خبرې کېږي د فاټا د حقوقو هم ډېرې حقوق به هم اخلو خو یو ځل به احتساب کېږي د وینې او د اوښکې او خامخا یې کوو. لاره که هر څومره اوږده ده خو ستومانه نه یو موږ په خپل کړي بغاوت باندې پښیمانه نه یو.
ملګرو زه په فاټاک شوي د ماکو وړو وړو بچو ټکړو او بیا د ماینونو شکا شوي بچو تصویران تاسو تجدم مخته رای وړی د شام ولا هم د برما ولا هم لیبیا ولا هم چې یو موازنه یې وکړو او کدا یاروی چې نور علاقې به هم داسې شي مونږ خو داسې یو مونږ داسې و هم او داسې یو هم دا زمونږ پاسون مو چې زمونږ خاوره ته د چا ور فکر شو بیا په دنیا کښې د پښتون نام په اخباراتو رسنیو کښې را روان شو بیا د پښتون د حیثیت خبرې روانې شولې بیا پښتون چا خبرې شروع کړي دا د پښتنو د اتفاق اتحاد برکت ونه کړي د نورو خلکو ښه سړیتوب زمونږ ډېر واضح خبرې دي او هر سړی په پوهېږي هم دا پروپاګندې په تور باندې دا خبره هم خلک کوي چې دوی وایي چې لاپته افراد آزاد کړی شي زمونږ دا مطالبه نه وه نه دا نه به وي مونږ ورته وایو عدالت ته ورکړه پاکستان چې عدالت جوړ دي د هغې نه بلاتر څوک هم نه دي دا د آئین خلاف ورزي ده د دوی کې عدالت نه لرې ساتل د خلکو مونږ ورته وایو په چیک پوسټونو باندې روایت ټیکه ستا څومره دي وي دي ټروت اینډ ریکنسلیشن کمیشن دې جوړ شي په دنیا کښې په نورو ملکونو کښې جوړ شوي دي دا د دغې دپاره وي چې یو کمیټي جوړه شي په کښې د یو خوا د بل خوا مشترکه کسان ناست وي او هغه ته عیني ملکي او بین الاقوامي حیثیت حاصل وي او په هغه کښې دوی د ملک له خوا په تېر چې کوم بد شوي دي په هغه باندې یو خبرې وي څوک به مني یا به نه مني خو دا ای پی ایس په واقعیا پښتانه په زړونو کښې شکوکو شبات پراته دي که نه وي پراته که پراته وي لاسونه چکي تاسو هغې باندې خلک مشکوک دي نو مونږ که د یو دی ټروت اینډ ریکنسلیشن کمیشن چې د هغې د تحقیقاتو خبره وي نو په دې کې څه بده ده د خپل عوامو مطمئن کول دا د حکومتونو فرض وي که هغه حکومت حاکم نه وي او آکا نه وي او عوام خپل غلام نه شماري او عوام خپل شهري شماري نورې خبرې د جرګې سره کوو هغه د دېږي ځای نه دي خو یوه خبره صرف خلکو ته دا کوو زمونږ جرګه باید زمونږ سره سپینه وي ځوانان په سر تېر شوي دي بیا راوتلي دي وایي دغې خاورې یو عاتل شاعر وایي او خلک ورنه تېر شول د سرورو نه او خوله ترېنه خاطر په تشه خوله غواړي پښتانه ځوانان کاره وتلي دي هغې د خپل ژوند او مرګ فیصله کړې ده مشران چې په دې خبره باندې پوره پوره پوه وي چې هسې نه یو کال د پاره دلته شی وشي شګړې وشي یو کال بس دلته بیا خلک ورک وي دلته بیا مندې ژاړې او خوندې بې وروره شي یو یره دا خلک وایي چې بیا حالات نه شي خراب بیا مرګونه نه وشي مونږ خو یې نه کوو دا چې کوم یره دا یعنې بیا هم دا د ریاست له خوا ده نو چې تاسو دومره هم واضح وي دومره مو اعتماد وي په دې ریاست چې دا به بیا داسې لوبې وکړي چې پښتانه به سخت خراب کړي نو باید کلک او ژور سوچ په کار دی هر شي ته ډېر خلک وایي زه هم وایم خو کېدای شي رښتیا وي کېدای شي نه وي چې دا د پښتنو آخري موقع ده ځانونه په کې ټیک او یو باحثیت او یو لوړ کام ثابتولی شي د دغ کام کامی حیثیت ختم دی د دغ کام د ژبې او د کلتور عزت مونږ ځوانانو لیدلی دی اوس هم زه
په یو ټي وي درته کینم په خپله ژبه کښې خبرې کوم خلک به راته جاهل وایي. دا ژبه دا کلتور دا حاصیات دا کامی پاسونونه دا ورک شوي دي دا ختم شوي دي دا د چا امیدونه نه وو. ډېر سپین ژیري په دې ارمانونو په ګور کې خاورې زړوي. باید دې پرسون ته د قدر په نظر وکتل شي. هغه چې نور ورته ګوري د غدارۍ او د ایجنټۍ او جاسوسۍ په نظر باید خپل پښتون په دې خبره ځان لږ پوه کړي او ژور سوچ پې وکړي. مونږ نه وایو دومره وایو چې کامی جرګې کې آیا مونږ تپوس کوو چې داسې کسان چې د دغې تحریک پر خلاف پوره پوره قلمونه لیکي رپورټونه لیکي او هغه هم یعنې که څه جوک جوړېږي مونږ به ورسره ناست وو هر وخت. خو دا هم وایو چې جرګه اختیار او دا خبرې بیا جرګې سره کېږي. خو په 18-19 تاریخ ته مونږ یو میټینګ شوی وو د جرګې اول میټینګ وو. نو مونږ سره دا وعده وشوه چې لاهور او سوات دا جلسې به تاسو خپله پوره هم نه کوي ریاست لخوا به تاسو ته هېڅ تکلیف نه وي. بیا مونږ وځورېدلو په لاهور شه ونیول شولو زنانا هم پښتانه زنانه و هغه هم ونیوله شوه ګراوند ته څخه اوبه ور دننه کړې شوې او په چې پوسټونو باندې د پښتنو ځوانانو ستړیول شروع شول او کومه هم حربه و هغه استعمالېدله اجازه نه ورکېدلو. ورسره په سبا باندې د دغې پیامایت چې په کراچۍ حیدرآباد چې کوم ځوانانو پاسونونه وکړل هغې باندې تشدد وشو. شپږ کسان د حیدرآباد چې اوس یې هم دملې ځوانان دي هغه زموږ پښتانه ځوانان دي زموږ زړونه خوږېږي چې دوی باندې تشدد کېږي. اوس یې هم شمزۍ عملې تکې سري دي د دوی د لاشتو نه. هغه یې ونیول په کراچۍ شې اته کسان ونیول په حیدرآباد شې شپږ ونیول هغه اته تر اوسه پورې هم د دوی سره ناست دي. دوی تړلي دي وهي او ورسره یې پرون چې د دوی په حق شه یو میټینګ کېدلو بیا یې پرې چاپه واچوله څلور کسان یې نور هم ونیول. نو زمونږ که جلسې هم دي خو پوره من دي د دوی روکتام په تشدد مبنی ده. د دوی دا پروپیګنډا د روغ یو شی بل شی هم په خپله انتها دي. د دوی زمونږ د تنګ کولو خبرې هم په انتها دي. دوی پرون هم پیغام چې راکوو مونږ کوم محکوم او غلام خلک یو هر شی راته ډېر ښه ښکاري چې د بادار د له خولې نه راوځي. کنی ده خو هلته هم دا ویل چې دهشتګردي پر کابو پالي یا اس چوټه سے مسلې بهپوی کابو پالنګې. دا د پښتنو ځوانانو پاسون ته دا د میندې اوښکو ته دا د دهشتګردو سره په کمپیریزن څه خبرې وکړې. مونږ وایو لږ دې رویه راسره ټیک شي مونږ انسانان دې وشمارل شي. دا مشکوک او مجرم حیثیت چې دننه خبرې حالانکه جرم به هم ده کړی وي او مجرم به زه ښکاره کېږم. بهرحال نورې ډېرې خبرې دي هغه د جرګې کوو. تاسو ټولو ته سلام د زړه له کومې. تل مو آباد غواړم.